زتي كلا بعدو كم نو بس بيابا خمي كمي جي حسن سچ کل لمڑا شو بے کتا دا وی جی سچ کل لمڑا شو توري جا بي وا خدا وده شا كان جيني بوب درزي كان بس وده شا ار ار خبر اغه د چا خبر د شیرو زیدار ته وسغه وچ ته مې کم سه وسنه شماره مال خوب راغلي زو د کېګه و دلدار مال خوب راغلي مالم بس دو بجی اغه خیر لایت اوس لاړو مم دا لایتم بے خبر کی ټول نغټه مسله لایت لاړو لایت رالو لایت لاړو لایت رالو مسلمان دل تم چې خوب دل راشي جو بجلی لاړ شي چې بجلی راشي جو خوب لاړ شي دا خبر ده او چې څه ټایم چېرته کار وي بیا خو بالکل خوب ناراضي که بیا بجلی وي نو خوب ناراضي نه او دغه ده پېښور کې پېښور کې پاتې کېږي که نه او جی مونږ کینټ کې اوسېږو پېښور صدر کینټ صدر کینټ بجلی لاړه او بجلی راله بجلی لاړه او بجلی لاړه اوف د ژوند ډېره غټه کیسه ده او هغه یو پی اس هم بیا داسې بدماشي شروع کی اته پته چې دا خلک راته مجبور دي کله به ټوټ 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 کله به یو لیټ مړ کیږي کله به وي بیجلی چارج را پکې ختم نه نه یو پی اس ٹھیک چې یو پی اس نه جنریټر ای جنریټر نه یو پی اس ای دوانه بس هر څه تیاری بس یو شی ضرور لګوي ما دا تصور چې خدای دې مې انسان ته محتاج او مې ټیکنالوژي ته چې ضرورت ته شو کنه په وخت ضرورت پتر چا لمبر میلاوي نه به میلاويږي کله چې هغه ضرورت هغه ضرورت چې ختم شي ګوره بیا برت رزانه کالو نه کوي ما ته دیو کې زه به پاغه ټایم بلاک کم بس په وخت ضرورت باندې چا ونه کو بس خبره ختمه چې زما د کار زمونږ یو ملګری زمونږ سره تبلیغ کې تلو خجی په مونږ ولاړ ما ځګر په مونږ باندې ولاړ یو جو دوه پیره وته کال لاغې په مونږ کې سپړې جیبونو به ګوتی واله رو واله خو دغه بنا شو دا اپ بن بن شو یو په درې ما پیره وته څنګه کال لاغې په مونږ کې چوت کوې لکه د دسړې بچي دا مونږ نه پیژنې تا ټول جواد پسې خاندل په مونږ کې ولاړو په مونږ کې وخت ونی وې د نسړې زویا وی په دویم رکعت کې ولاړم ته مونږ پیژنې واپس یو موبایل کې خو ور دې دو بیا نو ما ورته مې نه کړتا په مونږ مونږ شو ما ته لکه مسلمانه مونږ او مونږ ما ته وی ټلیفون مې پکې کړې سنور څه کوم پکې نه دي کړې روې دا غلط وې د مونږ ټیم نو بس هغه خپل دین ایمان نو هغه غلط نه ښکارې ده او هغه ته ټیک ښکارې ده دم ښه خبره کانفیډنس پکار دی په مونږ کې د کولو چتولو پرې ورځ یې وشولې په دغه کې زما ډیوټي وه انټرچینج سره سوات موټر وې انټرچینج او اکثر مونږ زو اوس په یغه انټرچینج هم سوځو سوځو لري غریب یې تور سره کنه ما سره پریس او اوس را سره جی لای دا سب پریس سپین پریس وو تقریبا او واو ما سره زیات ټایم چې دین وایټ پریس وو دوه کاله ترې ټنل سره خو ولاړ نه وای اکثر به ولاړم ټیک ټاک کې به مې جوړولې ا دې اخیری چې سړی وځي جی جی مونږ سکواډ کې سلور ګاډیو پولیس سلور ګاډیو په یو بل پسې روانو منځ کرا سره دوی جی پونو ما سي یو لچ کولی دغه ما ملګری ته چې دغه کو مونږ زروست بیا بسرانو ځانم غلې کو بس دا لاست گیم بو کو بس بیا بزه ودشم ما پسی ما تا بد بد خلق گوری دے ٹیم کی شاتا نا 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 سب اس لنشتا او نائس دیر زیاد مزاو کہ انشاءاللہ بیا سبا پا ٹائم باندی رازو نو بیا با پی کے لگو کتا سو وی فری ستا سو خو جاب دسے دے جا کوا سم در تو ہمیں جزا کم زیادہ منو سوچ پا دیم نمانی بس لگا جاب او سم پا جاب پی سو کو نو مجبور ہے مرمن دا واخلم سڑے وستڑے ویو دبل زڑ بساتی دسی دا
خو زه بیا هم شکر الحمدلله په دې وخت باندې چې خپل جاب شته دا دی، نه خپل لا لایف کلا خپل شکر دی، تیریږي. او دا الله نه بس پلا کلا غټه شکر خبره دی. دا ده چې ده انسان له چې الله پاک اول ویشت وجود ورکړي، هر انسان په خپل لويشت اول ویشت لري، بالکل دای ور لازمه کا ورکړي د کته په ګلونه کوي او کته په ازلي کوي. بالکل بس ده بس او شکر دی ګلونه په کړلې ازغم په نه دي کړلې. بس دا خبره چې څوک دعا وی چې دا نه سبا را پسې کنځلي کوي ټول لا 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 شکر دا الحمدلله. دی فضول خلق دي نن سبا یاره بسم کینګه. الله. تاسو څومره مسیجونه وای ما ته خو په مسیج پسې مسیج کې بل کار دی نه. ثانک یو تنها خالي چې موبایل در سره دی. بجلی رااله. بس دا زمونږه پاکستان. پاکستان. ثانک یو سو مچ. ان شاء الله نیکسټ ټایم بیا به دوباره راځو. مالی اجازه ترا کوي. زید الله بمان. اوکے الله حافظ. نائس ٹو میٹ یو. تھینک یو. السلام علیکم.